په تاریخ کې ګڼ تمدنونه تیر شوي. الله تعالی ځینو وختونو کې یو تمدن په بل تمدن عوض کوي، بیا الله تعالی هغه ته صبر کوي، ګوري چې د ده فساد زیات ده او که د ده تعمیر، نو که تخریب یې له تعمیر نه اضافه وي نو بیا الله پاک هغه عوض کوي او د تاریخ کندې ته یې سپاري. په تیر تاریخ کې اتحاد جماهیر شوروي د یو لوی ځواک په توګه رامنځته شو، خو اتحاد جماهیر شوروي د مسلمانانو په لاس د تاریخ کندې ته وسپارل شو. له هغه نه وروسته بیا ایالات متحده امریکا راغله، نو دا به هم سقوط کوي ځکه چې له ظلم نه له وحشت نه پرته دی د ملتونو لپاره نو بل هغه نه لري. نو تمدنونه زیاتره وخت کې یو له بل سره ټکر سي او بیا یو بل تمدن راوزیږي. په همدې توګه د تداول قانون چې الله تعالی له یو تمدن نه واګي اخلي بل ته یې سپاري، او دریم چې دی د هلاکت او بربادي قانون دی چې الله ملتون یو ملت کلي تباه او برباد کړي، لکه قوم نوح، قوم عاد، قوم سمود او ګڼ ملتونه چې الله پاک د تاریخ کندې ته سپارلي دي. په یوویشتمه پیړۍ کې د اسلامي تمدن دور دی چې دا باید د ملتونو واګې په لاس کې واخلي. موږ باید که اسلامي امت یو موټی سي او اسلامي امت د الله په دین باندې عمل وکړي، موږ باوري یو چې بشریت ته د سولې د امن پیام له قرآن سره ده. دا زموږ د نن ورځې درس آخر کې به زه د دې درس لنډیز وړاندې کړم. د اسلامي تمدن د بریا په اسبابو کې، په داخلي اسبابو کې، د رسول الله مبارک لوی شان قرآن عظیم شان او د اصحابو کرامو سرخندنې د یادونې ول دي. په همدې توګه په خارجي اسبابو کې یوناني تمدن، هندي تمدن، روماني تمدن، زوړ مصري تمدن او فارسي تمدن نه استفاده د یادونې ول ده. له نورو ملتونو سره د ګډ ژوند سلیخه، عفا، له زور او جبر نه پرته په چا باندې د عقیدې نه تحمیلول، او په همدې توګه نړیوالتوب له تیرو تمدنونو څخه ګټه اخیستل. د اوسني تمدن عناصر چې دي ماده پالنه ده، له وحي نه انکار، او په همدې توګه بیدیني او له الله نه انکار، او په همدې توګه دیموکراسي، قوم پالنه، حیوانیت، له اولاده بیزاري او د کورنۍ ړنګېدا او بد اخلاقي. د لویدیز تمدن په مستقبل باندې موږ بحث کړی و چې د دې ځینې مثبت پیټونه دي. د پاپ له زولنو نه دې ملتونه آزاد کړل، تفکر ته هڅونه، د جهل د پردو ماتول، اقتصادي ترقي، شاړې ځمکې آبادول، د ښارونو تعمیر، او په همدې توګه انسان تر سپوږمۍ مریخ پورې ورسېده، خو انساني عقل په مادي سیلاب کې لاهو سو. وروسته غربیان پوه شول چې روحاني اړخ یې صفر ده، اطمینان یې لاړ، کورنۍ یې ړنګه شوه او انسان په تیارو کې پرېوته. په بشریت باندې بېدیني حاکمه شوه، د انسان پالنې په ځای قوم پالنه، او متمدن انسان د تباهي وسایل جوړوي، ځان وژنه، ارز، رواني ناروغي، نیشې د دې تمدن سوغات دی بشریت ته. نو د بشریت د ستونزو د حل یوازنۍ لار د قرآن تطبیق، د الله د آسماني پیام تطبیق، د وحي تطبیق. مسلمانان باید اسلام تطبیق کړي، دنیا او آخرت باید موازی په مخ بوزي. خو ځینې رنځور مغزونه هغوی وایي چې قرآن زول دی او د دې دور تیر شوی، خو موږ وایو چې قرآن زلیږي نه، د قرآن مثال د لمر په څیر دی. اسلامي امت باید د اصالت او معاصرت ترمنځ موازنه وکړي، او په همدې توګه دین تجدید کی، خو د دین له تجدد نه باید ځان وساتي. د دین تجدد دا معنی چې په دین کې موږ باطل افکار راننباسو. د تمدنونو د زوال او سقوط الهي تګلاره د ټکر قانون، د تداول قانون او د هلاکت او بربادي قانون. دا و د درس لنډیز. په همدې توګه آخر کې به ځینې پوښتنې هم مطرح کړو. د اسلامي تمدن په داخلي اسبابو کې کوم عناصر د یادونې ول دي؟ د اسلامي تمدن په بیروني اسبابو کې کوم عناصر شامل دي؟ اوسنی لویدیز تمدن په کومو بنسټونو ولاړ دی؟
د لویدیز تمدن مثبت پوینټونه کم دي او منفي پوینټونه کم دي. د بشریت د ستونزو د حل لار څه ده؟ په همدې توګه د اصالت او معاصرت د ساتنې نه مطلب څه ده؟ د دین تجدید څه معنا او تجدد څه معنا؟ د تمدنونو د بقا او زوال او سقوط الهي تګلاره څه ده؟ دعوا زمنك ديالنا ديال الدرس واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.